السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى اللي رمج طول برو جوار أو دسا جانو بتانو سي نو ننز مر چلورم كلاس شده أغا پايتان ورائبلز دي پايتان ورائبلز شده أو دسش لپارا كاريجي أو ولي مش کرو ورائبلز are containers for storing data values. ورائبل چده أغا د کانټینر وانو په شکل دی یا دا خپل یو کانټینر دی چې موږ تاسو خپل ډیټا کې ذخیره کوو یا په بل معنا وریبلونه چې دی دا خپل د لوکیشنونو یا په میموري کې د لوکیشنونو نمونه دی چې په هغه کې موږ تاسو خپل ډیټا ذخیره کوو چې دا هر وریبل ځانته یو سپیسیفیک نیم لري یعنی موږ نشو کولی چې دوه وریبلونه په یو نیم وټاکو Variables do not need to be declared with any particular types. For Python, we need to declare the variables in the data types. Yani har variable ta khal data type par ko lak pa java c c++ ki da variable data type int te da de variable data type strings de lekin pa python ki mur da si kar na ko saka pa python ki mur de to zurat na laro ch har variable la khal type sara data type sara declare ko and can even change a type after they have been set aw da khala potmat shakal de khala zanta data type set ki pa ha waqt ki che mur de ta value assign ko aga ka string value we variable string data type ake ka integer value we variable integer data type ake you can get the data type of variable with the type function څه وخت چې موږ غواړو د یو وریبل ډیټا ټایپ ځانته معلوم کړو موږ د ټایپ فنکشن څخه استفاده کوو چې دا بیل چین فنکشن دی یعنی مخکې نه مخکې په پایتون لنګویج کې دا ډیفاین شوی دا او انیشلایزیشن شوی دا او وریبل نیمز آر کیس سنسټیو په پایتون کې موږ د وریبلونو نیم کیس سنسټیو دی کیس سنسټیو څه مطلب یعنی موږ کوم وریبل مطلب زوایم نیم کچیر موږ د نیم د اول حروف غټ ولیکو ان او بل وار بیا د نیم وری بل واخو دغه اول حروف نیم ان کوښنه ولیکو نو دا دوا وری بل نه دی دا یو نه دی نو دا ته کې سنسټیو حالت وایي دا وی سپور دی ویژوال استودیو کوډ ایډیټر دی کوم چې موږ تاسو وینو پر سکرین باندې دا ایډیټر دی په دې کې موږ تاسو کولای شو د لنګویج پر لنګویج لکه پایتون جاوا سی سی پلس پلس HTML JavaScript Node.js د دې کوډ ولیکو یعنی ایډیټ کو نو که وګورم موږ تاسو کا ګورو نیو فایل وای نو فایل اخلي اوپن فایل بل فایل اوپن کړي اوپن فولډر واړي بل فولډر اوپن کړي نو ور پر راشي یو فولډر او دا هغه ریسنت کوم فولډر نو او فایلونه چې ما کار کې کړی دي هغه مشته شي نو پایتون ورک یو فولډر دی چې زه لرمه دا په خلاص پر ډیسکټاپ پروت دی دا دی هغه د پایتون ورکس فولډر ما فانک یو ریسکور دی ډیټر کې لمړی تر دې چې زه دلته د په وریبلونو باندې لږ عملی کار وکم راځو وی سکور دی ډیټر کې موږ څنګه کولای شو پایتون کوډ رن کړو نو د دې لپاره موږ تاسو لمړی باید په خپل ماشين کې یا په خپل کمپیوټر کې پایتون انسټال کړو چې دا مرکه مخکې موږ انسټال کړی دا هغه وروسته کراسو دا کوم آیکن چې ونی ایکستنشن پر دا کلیک کوو کله چې موږ تاسو پر دا آیکن کلیک وکړو نو دلته په دا سرچ په کوډ رنر سرچ کوو خو ما مخکې له مخکې انسټال کړی دي خو ګور انسټال څلور دیش دغه ما انسټال کړی دي ایکستنشنونه دي چې د هر لنګویج لپاره د سی پلس پلس لپاره مې انسټال کړی دي کراس اوس وګورو کوډ رنر دغه ایکستنشن چې موږ تاسو ګورو ورژن 11.6 دی دا به موږ تاسو انسټالو په خپل ویس کوډ کې دا ایکستنشن چې څو وخت موږ انسټال کوو بیا موږ کولای شو چې پایتون کوډ موږ تاسو رن کوو پر وی اس کوډ باندې نو زه راځم بیرته پر دغه فایلز کلیک کوم دلته یو نوی فولډر اخم ساده پایتون په نامه یو فولډر کریټ کوم دا د فولډر ماته جوړ سو پر دغه فولډر کې یو نیو فایل کریټ کوم نیو فایل د لیکم وریبل ډاټ فای یعنی موږ نن په وریبلونو باندې کار کوو نو وریبل ډاټ فای په نامه زه یو فایل جوړوم فایل کریټ کیږي اوس دا د کوم ورځ موږ تاسو فایل کریټ سو وریبلز ډاټ فای نو زه دلته یوازې د پایتون هغه پرینټ کوو سو کړو دغه آیکن چې موږ تاسو وینو په دغه سره کې دا راندې نو په دغه کلیک کوو نو موږ ته د پایتون دغه کوډ شې دا ارن سی او په ټرمینل کې موږ تاسو ته ښکار کیږي دا دی هلو ورلد هلو چې دا و په ویس کوډ ایډیټر کې د پایتون باندې نو موږ تاسو وویل چې موږ نن په وریبلونو باندې بحث کوو
وریبلز ولی موږ استعمالو کچیرې موږ تاسو غواړو چې خپل ډاټا یا خپل معلومات په کوم یو پروګرام کې ثبت کو او بیرته هغه ته لاسرسی ولرو یا اکسس کو ترلاسه کو نو موږ بیا وریبلونو څخه کار اخلو ځکه وریبلونه په میموري کې لوکیشنونه دي چې دا زموږ تاسې هغه ډیټا په دې وریبلونو کې ذخیره کیږي او هر وخت چې موږ وغواړو هغه ډیټا ته بیرته لاسرسی پیدا کولی شو نو له دې له وجې موږ تاسې وریبلونه استفاده کوو په پایتن کې عموما موږ د وریبل سره لکه موږ تاسې په جاوا کې انټ ایج په نامه دا یو وریبل موږ د ډیټا ټایپ سره ډیکلیئر کوو خو نه په پایتن کې تاسې نه دی په پایتن کې یوازې موږ تاسې مثال نیم ما ډیکلیئر کوي اوس دې ته څه وخت چې زه دغه نیم ته ډیټا اساین کړم نو هغه وخت دا ډیټا ټایپ چینج کیږي نو زه هم نیم دا یو وریبل سو چې ټایپ یې اوس سټرینګ دی که چیرې زه دغه نیم بیرته اوررایټ کړم او انټ یې واړوم نو دی به اتومات انټ ته چینج اوس اتومات دغه د ټایپ د نیم ټایپ انټ ته چینج کیږي پرنټ نیم که چیرې زه دا پروګرام اوس ران کړم که وګورو دولس یعنی دغه وریبل اتومات شکل چینج سو چې دې ته ډیکلریشن او انیشلایزیشن وای نو د پایتن د وریبل ټایپ په اتوماتیک شکل په ډیکلریشن او انیشلایزیشن کې صورت نیسي په دې خاطر د کوو ګورو دا نیم په واز زول کم نیم دې ته ډیکلریشن وای او که هر واخ زده ته یو والیو اساین کړم نو دې ته انیشلایزیشن وای دا وریبلونه په ما چې موږ غواړو د دې وریبل ټایپ معلوم کو نو موږ تاسو ته د ټایپ فنکشن کارو کوو ګورو نو د ټایپ فنکشن ته موږ وریبل پاس کوي نو هغه کلاس انټ مشتره وړي یعنی دا د انټیجر له ټایپ دی کچیر چې دغه پرنٹ سټیټمنٹ کنټرول تر دې وریبل لاندې پرنٹ کوم نو د هغه نیم به کلاس سټرینګ وي ځکه هغه وریبل سټرینګ سو د تمر و رائټ کی او ټایپ انټیجر ته واپسي چې دغه ته د پایتن وریبلز وای موږ کولای شو څنګه د وریبلونو نمونه کشي د هغه د پایتن لپاره د وریبلز د نوم شتلو هغه رولز یا قوانین څه دي لومړی موږ دا وایو چې ټول نمونه به الفانومریک وي یعنی حروف عدد دا به کې شامل وي یوازې عدد نه صرف دوم موږ کولای شو چې په وریبلونو کې کیمل کیس نوټیشن وکړو کیمل کیس نوټیشن مطلب څه دی که زه راسم یو وریبل مطلب نیم فرست نیم ما ولیکي نو کیمل کیس نوټیشن دی ته وایي چې موږ تاسو ته دوه حروف یا دوه ورډ وایي فرست یو ورډ دی نیم یې بل ورډ دی نو موږ بیا داسې کارولی شو یعنی د دوم حروف او اول د دوم ورډ یا کلمې اول حرف به غټ وي چې دې ته کیمل کیس نوټیشن وایي یا په بل عبارت که چیرې موږ غواړو چې ټول کوچني حروف وي نو بیا فرست انډرسکور نیم بیا موږ تاسې په دغه صورت هم یو وریبل ډیکلیئر کولی شو یا اساین کولی شو چې دې ته کیمل کیس نوټیشن وایي او درم بل موږ تاسو نه کسب کولای چې سپیشل سمبولز یا سپیشل کریکټرز لکه امپرسنت یا موږ تاسو په پښتو کې ندا یا او سوال یا او اند او اور او ضرب او تقسیم دغه علامې په نمونو کې کار کوي یعنی شروع په دغه کو یا کر سره کې کار کو موږ نو کولای چې سپیشل کریکټر په وریبل په نمونو کې کار کو دا بل رولز بل نو څه کولای چې وریبل نوم د یو حرف څخه شروع لکه زام یو نیم یو نیم هیڅ کله دا نه کوي ځکه همیشه به زموږ تاسې د وریبل نیم چې بیا هغه له حروف شروع وي چې هغه یا سمال لیټرز دی یا کپیټل لیټر یا غټ حروف یا کوچني حروف دا بل شو یعنی هیڅ وخت په یو عدد باندې د وریبل نوم نشو شروع کولای بل د وریبلونو نومونه موږ تاسې د څه شي په واسطه یا د څه شي جوړولای شو موږ تاسې کولای شو چې د حروف د غټ حروف واړه حروف او عدد او انډرسکور دغه په وریبلو په نمونه کې وکارو لکه اوس موږ وګورو فرست نیم دا کیمل کیس نوټیشن دی غټ حرف هم کی کار شوی دی دا ټول کوچني حروف کې انډرسکور کی کار شوی دی بل زو واړه ما نام 1 دلته می عدد کی کار کړ نام 1 سو دا یو بل حرف سو یعنی یو بل وریبل سو چې همیشه موږ وریبل دا حروف شروع کوو او ډیجیټ هم کې استعمالول شي یعنی د عدد او د غټو او کوچنیو حروف او د انډرسکور د کمبینیشنونو څخه موږ تاسو کولای شو چې
وریبلونه نمونه جوړ کړو چې دا و وریبلز. یو بله مسله موږ کمنټس لرو په پایتان کې. کمنټس د څه لپاره کاریږي او موږ کولی شو په هر پروګرامینګ لنګویج کې موږ تاسو کولی شو کمنټس کار کړو. کمنټس موږ تاسو د دې لپاره کاروو چې موږ تاسو د خپل کوډ په اړه لږ وضاحت ورکړو. یعنی که موږ تاسو یو فنکشن لرو د addition function لرو نو موږ تاسو یو کمنټ وکړو چې that is an addition function. یعنی دا addition function دا او دا دا کار کوي چې موږ ته اعداد یا حروف جمع کوي. نو دې ته کمنټس وایي. کمنټس په پایتان کې څنګه کولی شو موږ تاسو د هشت علامه چې موږ تاسو اکثره پښتانه دا زینه بولي د هشت علامه چې موږ تاسو کړو او دلته لیکو this is a variable دا کمنټ دی. موږ تاسو که چېرته دا پروګرام رن کړو نو موږ تاسو کمنټ نه رن کېږي. یا که غواړو چې زموږ تاسو د کوډ کومه برخه چې نه غواړو هغه اکزیکیوټ سي یا رن سي نو هغه موږ تاسو کمنټ کوو. نور پروګرامینګ لنګویج کې که موږ تاسو وکړو جاوا هم ملټیپل کمنټس لري، ملټیپل لاین کمنټس، سي هم لري، سي پلس پلس هم لري. نو موږ تاسو د ملټیپل کمنټس ان پایتان څنګه کولای شو چې ملټیپل کمنټس په پایتان کې وکړو. نو موږ تاسو دغه کوټیشن کارو، یعنی درې کوټیشنونه، شپږ کوټیشنه او د هغو په منځ کې یو جمله لیکل. دغه په پایتان کې ملټیپل لاین کمنټس وو. یعنی که چېرې زه اوس وغواړم لاندې یو بل لاین هم په کمنټ کې ولیکم نو دې ته وایي ملټیپل کمنټس. دغه ملټیپل لاین کمنټس وو په پایتان کې. که چېرې زه دا پروګرام اکزیکیوټ کړم نو موږ تاسو ته به کوم دغه لاینونه چې دي دا ما چې کمنټ کړي دي دا به رن نه شي. زه به راشم دغه لاینونه به هم په کمنټ کې کړم. دا دي نو زموږ تاسو دغه پروګرام رن شو خو دغه کمنټونه چې دي دا رن نه شول، ځکه موږ تاسو کمنټونه په پایتان کې دا هشت لامین ریکورد سره شو کوو. که چېرې غواړو یو کمنټ وکړو نو دغه شارټ کټ سلیکشن دی، بیا کنټرول او بک سلاش دی. دا موږ تاسو کارو درته کنټرول بک سلاش کې وو او دغه ټول کمنټ کېږي. نو دا وو په پایتان کې وریبلز چې موږ تاسو د ډیټا د ذخیره کولو لپاره کاروو او بیرته هغې ډیټا څخه د لاسرسي لپاره موږ تاسو کاروو. ټایپ فنکشن د وریبل د ټایپ معلومولو چې د کم کلاس څخه د انټیجر دی، فلوټ دی، سټرینګ دی، چیش دی. دغه د پایتان وریبلونه دی چې موږ تاسو پایتان کې د وریبلونه ډیټا ټایپونه لرو، انټیجر دی، فلوټ دی، شارټ دی، ډبل دی، سټرینګ دی، همداسې نور. نو هیله کوم چې د پایتان وریبلز مو یو څه سر خلاص شوی وي.